شعر دی چې ځای د دیدن و د دیدن پکې پوښتنه نه وه ځای د دیدن و د دیدن پکې پوښتنه نه وه نو اوس پې پوه شومه چې ستا مینه واکمنه نه وه ځای د دیدن و د دیدن پکې پوښتنه نه وه نو اوس پې پوه شومه چې ستا مینه واکمنه نه وه اوس یې چې زلفو ته ور وړمه لاس له تا وچوي اوس یې چې زلفو ته ور وړمه لاس له تا وچمي په مینه روږ د لیلا دغسې ضدمنه نه وه مننه اوس یې چې زلفو ته ور وړمه لاس له تا وچوي په مینه روږ د لیلا دغسې ضدمنه نه وه او د میو جام په شونډو نږده وي له کرکې ډکه د میو جام په شونډو نږده وي له کرکې ډکه په میو مسته وه همداسې کبرجنه نه وه مننه د میو جام په شونډو نږده وي له کرکې ډکه په میو مسته وه همداسې کبرجنه نه وه او لکه د سیند چپې یې ډکې سترګې زړه ورانوي لکه د سیند چپې یې ډکې سترګې زړه ورانوي د پښتنو ظلمو په ویر خو بستومنه نه وه او د شعر دی چې هغه رڼا چې ښکارېدله پکې تور تپې و هغه رڼا چې ښکارېدله پکې تور تپې و هغه په ټول مخ کې روښانه خو د زنه نه وه مننه هغه رڼا چې ښکارېدله پکې تور تپې و هغه په ټول مخ کې روښانه خو د زنه نه وه او له اندامونو یې جوت ظلمونه اوري له اندامونو یې جوت ظلمونه اوري دغه جینۍ خو به په چا ګورې مینه نه وه او چې ورته جاړي هر عاشق زړونه یې اور بلوي چې ورته جاړي هر عاشق زړونه یې اور بلوي زما د ژوند کیسه اول لته دردمنه نه وه او تا که دروغ ګڼلو دا به ستا کمي وي ګورې تا که دروغ ګڼلو دا به ستا کمي وي ګورې زمونږ په باب کې خو ستا مینه دروغجنه نه وه او آخري مقصد چې لکه مجنون مې په جنون کړو ځان ایرې طیبه لکه مجنون مې په جنون کړو ځان ایرې طیبه او هر څه یې ډېر و خو وفا به یې شتمنه نه وه هر څه یې ډېر و خو وفا به یې شتمنه نه وه